زمانم سلاودین کاکر د کوټي سمې تعلق دی. په 2002 کې مې د کیلیګرافي شوق د خپل استاد محترم عبدالسلام سره شروع کړی و. تر 2007 پورې ما کیلیګرافي کړې ده او د پینټینګ په حواله وسې زه په 1992 کې ما د سکول سره سره د پنځم کلاس سره ما خپل د پینټینګ او د کیلیګرافي ما ډېر شوق درلود. نو ما د دې شوق دپاره خپل یو باقاعده یو استاد ته تلم، د هغه څه ما د دې اکسرسایز اخیستی او د هغه بعد په 2002 کې ما خپل د عبدالسلام استاد سره کیلیګرافي هم شروع کړه. او په 2010 کې زه د الله په فضل سره په منسټري آف انفارمیشن کې زه ایز اے کیلیګرافیسټ اپوینټ شولم. او د هغه سره سره تر 2023 پورې زه د منسټري آف انفارمیشن سره یم. او د دې چې کم کارونه یې د کیلیګرافي په حواله چې کم د دې یو قسم یو پارټي اګزیبیشن جوړو، د دې دپاره د کیلیګرافي په دې کې یو ډېر غټ رول دی. نو د دې رول دپاره موږ خپل منسټر او پرایم منسټر ته چې کم موږ کیلیګرافي ورکو او دا کیلیګرافیانې بیا په دفترانو کې لګېږي، نو د هغه دپاره زه اما وخت تیار یم او زه د دې دپاره دا کار کوم. کیلیگرافی کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں، کیلیگرافی ہمارے پاکستان میں جو ہے سات قسم کے رائٹنگ چلتے ہیں. یہاں پر سب سے جو موسٹ پاورفل رائٹنگ ہے وہ ہے خط سلس جو آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارے خط نسخ جو ہے وہ بھی چلتا ہے. اور جیسا ابھی اس میں میں نے یہ واللہ خیر الرازقین اس میں میں نے سلس اور رکا دونوں میں یہ خط لکھا ہوا ہے، لہذا ابھی جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اس کے ساتھ یہ سلس بھی ہے، رکا بھی ہے اور نستعلیق بھی ہے. تو اس کے ساتھ ہمارے جو یہاں پہ نستعلیق کے حوالے سے پاکستان میں جو زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں وہ نستعلیق زبان ہے اور وہ نستعلیق رسم الخط ہے. تو اس کو ہم لوگ پروموٹ کر رہے ہیں، ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے لکھائی اور رائٹنگ جو ہے وہ دوسرے ملکوں تک بھی چلی جائے اور وہاں بھی لوگ اس کو پسند کریں. عربی رسم الخط جو ہے یہ عربستان، عراق اور ایران ان علاقوں میں بہت پسند کیا جاتا ہے.